د چین د صحت ملي کمیشن یو چارواکی وایي د کورونا وایرس له بیماری روغ شو کسانو نورو ته د بیماری لګیدو راپور تر دې دمه نه دی ورغلی. گووا یون هونګ د جمع په ورځ بیجینګ کې یوې غونډې ته ویل ځینو سبو داسې راپورونه ورکړل چې د کورونا وایرس له بیمارۍ په روغ شوو ځینو کسانو کې دغه وایرس بیا موندل شوی، خو له دې کسانو تر اوسه بل چاته د وایرس منتقل کېدو کیس مخې ته نه دی راغلی. په چین کې تر دې دمه له یادې ناروغۍ څه باندې 6000 کسان روغ شوي او 2000 مړه شوي. له افغان پناه غوښتونکو ډکه یوه کښتۍ د جمعې په ورځ د یونان لیزباس جزیرې ته ورسېده. دا کډوال چې زیاتره یې میرمنې او ماشومان دي، د یونان پوله ساتونکو ځواکونو ولیدل او بیا یې په حفاظت سره تر ساحله راوستل. او په هندوستان کې د مذهبي رسم هولی تر پیل مخکې مراسم مانځل کیږي. د فولی رادوج په نومو دا مراسم د فروری په 20مه د هند په ماتورا ښارګوټي کې ومانځل شول چې پکې ډیری خلکو ګډون درلود.